زویا ته دلته کې پیاده را روانې او زه ستاسو سکول ته درغلی وم. الی شا به ګاډي ته راوخیږه چې کور ته دې بوزم. زویا زه ستا د پلار ملګری یم کنه. ستا پلار ما ته رینګ کړی و چې زما لور به د سکول نه کور ته بوزي. انکل ما خو ته خپل پلار سره چرته کې نه یې لیدلی، ته څنګه د هغه ملګری یې؟ دغه چلی کنه بچیا چې تا زه د هغه سر نه یم لیدلی، او ما د هغه په موبایل کې ستا تصویران لیدلی. ما ته یې وی چې دا زما نیازبینه لور ده او رینګ یې راته وکړو چې سکول ته پسې لاړ شه او زما لور کور ته بوزه. اله شابه زر ګاډي ته راخیږه چې تا خپل کور ته ورسوم. زویا اله شابه. بچا د کور نه بهر چې څوک هم تا ته وایي چې ستا پلار مونږ ته ویلي وو چې تا به د ځان سره بوزي، نو په خبره به یقین نه کوې. او چې کوم کس تا ته زما دا کوډ وی چې ستا پلار وی چې دې ته به ګیاره باوي سوې، دا ستا کوډ وړ دی، دا پټه خبره ده، نو بیا به ورسره ځې، پوه شوې بچیا؟ تاسو زما پلار کومه خبره کړې وه چې زه ګاډي ته راوخیږم؟ اوهو، یه د مشروط لورو یریږه ما، زه ستا د پلار ملګری یم او ستا پلار په تا پسې رالیږلی یم. اله شا به ګاډي ته راوخیږه. ماشومې په کم سوچ کې لاړې؟ اله شابه ګاډي ته راوخیږه کنه. ها لکه نه راخیږي دې ګاډي ته، اوس دې زه په زور دې ګاډي ته راخیږم. ولې په چولګي چللې؟ لکه ته دې ماشومې ته څه داسې را په منډو کړې ده؟ دا ستا څه ده؟ یروره، دا زما وریره ده، په ګاډي کې ناسته وه نو خفه شوه رانه، را منډې والې، زه پسې شاته رالمه. اله زویا راځه چې ځو ګاډي ته. شا بهاله او قلار چا لکه په تا زما څه شک دی؟ د ماشومه ما ته ستا نه ښکاري. لکه تاسو ته زه غل ډاکو زه ښکارم؟ په دې رڼا ورځ باندې څوک داسې کار کولی شي چې پردی ماشومه بوزي؟ او یا زه سړون یم، خو دا زما ماشومه ده کنه، مړه څه عجیبه خبرې کوې را؟ په زه خیال قلار چې دا ماشومان همداسې کوي. زه لور زه ورسره ځه. لکه دا مې وریره ده سړیا، د دې نه مخکې را سره دوم چېړو کو کور ته یې بیم که نه. دا چې ستا وریره ده په کار چې ستا سره په قلاره تللی، تا ته مرګې څه غل غونته کې ښکاري. امیر صاحب خفه کېږم مه، خو غل نه یمه، دا مې وریره ده، دغه مخامخ مې ګاډی ولاړ دی او د ګاډي نه راوتښتېده، نو واپس یې ولا بیمه. ټیک ده ملګري، زه به اوس تاڼې ته ټلیفون وکړم، پولیس به راشي، دا به بوزي، معلومات به وشي چې دا ستا وریره ده او که د بل چا لور ده. الو سرجي، تاسو وایم لږ لاله وشه، دا سړی وتښتېد را نه سه. لکه ملګري، دا تاسو څنګه انسانان یې یاره؟ هغه ماشوم و چې چاچو ما بچ کړئ ما بچ کړه، تاسو بیا هم د دې غل سره پرېښوده یاره؟ تاسو دومره دماغ کار نه کوئ یاره؟ اوهو، یا امیر صاحب مونږ ته څه پته وه چې دا د ماشوم نه ده؟ که مونږ ته داسې پته وی دله به مونږ ته ځمکو تلي ورکړي و. امیر صاحب خدای خیر کړو، زه ته دا کور ته ورسوه چې دا د چای هغو ته حواله کړه او مونږ دن لاړو. الله پاک خیر کړو، الله دې نور هم خیر را پېښ کړي. زه صحیح ده، مونږ دن لاړو. امیر صاحب صحیح ده، صحیح مرګرو، الله خیر کړو، بلا وه برکت نه و. لالا نورې منډې مه وه، راځه چې دا ماشومه بوزه لمبر پلیټې ما نوټ کړلې، راځه. ملګرو تاسو به هم دغه سوچ کوئ چې دې سړو ولې دا ماشومه د پردي کس سره پرېښوده، خو د دې حقیقت څه بل رنګ دی؟ یاره د تره زویا، په دې خبره پوه نه یم، دا کوم ماشومانان چې مونږ پټو چې دې سره دا مخکې ډېلران څه کوي؟ ودې تره زویا، تا
ته د اوسه پورې په دې قیسو پوه نه شوې. کم ماشومانان چې موږ پټ کړو، د پلار او نیکه نه موږ ډېر څلوېښت لکه روپۍ لو، او د کم ماشومانان چې مور او پلار پیسې نه ورکوي، نو د هغه موږ بیا ګردې خرڅوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې؟ لکه کم عقل شیا ړه دې را نه ویستو. دا جورابه دې لر کړه، ستا نه خو به ماشومانان هم یېرېږي. لکه نور وایده، تا ته مې یوه خبره کوله، نن سبا ماشومانان ډېر هوښیار شوي دي، او مور او پلار ول ډېر تربیت ورکړلی، او د غوا غوا کول نن سبا ډېر ګران دي. داسې څه نوی سوچ پکار دی. او بالکل صحیح خبره دې وکړه. څه نوی سوچ پکار دی، نوی ترکیب پکار دی، نوی آیډیا پکار ده. او آیډیا مې ذهن ل راله، خو را دې خوا کوي د هندوانې. وسه پوهشه او زما کار ملګرو، زمونږ د دې ویډیو مقصد هم دا دی چې دغه غلان خلق قسمه قسم ترکیبونه ماشومانو ته جوړولی شي، خپل ماشومان په دې ټولو خبرو باندې پوه کوي. او مشران له هم پکار دی چې په چای شک شوبه راشي، نو ښه ټیک ټاک تپوس دې وکړی شي. نورو خوښو ویډیوګانو کتلو دپاره زمونږ یوټیوب چینل سوات کیفی کے وائن ضرور سبسکرائب کی، او د گھنٹے نشان ہم دباؤ گئے. شکریہ.